السلام علیکم سړی مسید کندهار ژوندون تلویزیون د دې مهال تازه وروستي خبرونو ته اشاره غواست. زه محمد محمد یم. کندهار کې سیلابونو د یوې ښځې په ګډون 15 ماشومان مړه کړي دي. د کندهار ځایي سرچینې وایي دغه ولایت په جړې ولسوالۍ کې د راوتلو سیلابونو له امله یوې ښځې او د هغه 15 ماشومانو ژوند له لاسه ورکړی دی. د سرچینې د معلوماتو له مخې دا سیلابونه تېره شپه د جړې په ګډون د دغه ولایت په یوه نور ولسوالۍ کې هم راوتلي وو چې لا هم ادامه لري. د سرچینې په وینا دغو سیلابونو د جړې ولسوالۍ په سنځري کلي کې یو کور په بشپړه توګه نړولې ده چې په پایله کې یوې مور د خپلو 15 ماشومانو سره ژوند بایللی ده. بلخوا یوې بلې سرچینې بیا ویلي چې وروستیو سیلابونو په کندهار کې هم د یوې کورنۍ څلور غړي ټپیان کړي دي. په ورته وخت کې د اسلامي امارت ځایي چارواکو منلې چې د تېرې شپې سیلابونو د جړې په ګډون په یو شمېر ولسوالۍ کې خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. دغو چارواکو ویلي چې په سپین بولدک ولسوالۍ کې د هغو هیوادوالو د ژغورنې عملیات پیل سوي دي چې سیلاب په اوبو کې ایسار سوي وه. مسؤلینو دا هم ویلي چې تېرې شپې سیلابونو پر ځاني زیان سربېره زیاتې کرنیزې ځمکې او باغونه ویجاړ کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د هوا پیژندنې ادارې نن او سبا په یو شمېر ولایتونو کې د سختو اورښتونو له امله د راوتو سیلابونو خبر ورکړی او له هیوادوالو غوښتل سوي دي چې د سیندونو په څنډو کې له جوړ سوي کورونو راووځي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یا یوناما وایي چې د یوناما سرپرست مارکوس پودزل د تاشکند غونډې ته د برخوالو هیوادونو له استاسر پر افغانستان بحث وکړ. یوناما پرون په یوه ټویټ کې ویلي د ازبکستان د پلازمېنې تاشکند غونډې ته په څنډه کې ثبات او اقتصادي سوکالۍ ته د رسېدو په هدف د افغانستان د هڅو ملاتړ لپاره اجماع موجوده وه. په دې غونډې کې چې وړمه ورځ وسوه د اسلامي امارت د هیئت مشري د دوی د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متکی کوله چې د افغانستان د میلیاردونو ډالرو په ارزښت د کنګل سوي شتمنۍ د ازادېدو غوښتنه وکړه. وروسته له هغه چې کال مخکې اسلامي امارت پر افغانستان ولکه ټینګه کړه، د افغانستان بانک شاوخوا 9 میلیارده ډالر شتمنۍ کنګل سوه. ابراهیم رئیسی وایي د هلمند په سیند کې د ایران د اوبو حق غواړي. ایرانی رسنۍ وایي د دغه هیواد ولسمشر ابراهیم رئیسی په تازه څرګندونو کې ویلي چې د هلمند په اوبو کې به د ایران له حقه تیر نه سي او دا مسله به په جدي توګه تعقیبوي. د اسنا خبري اژانس ته راپور له مخې چې ابراهیم رئیسی دا خبرې پرون د کابینې غونډې ته کړې او ویلي دي چې د هلمند سیند په اوبو کې به د ایران حق ترلاسه کوي. د رسنیو د معلوماتو له مخې چې ډېر ژر به د دغه هیواد انرژي وزیر علي اکبر مهرابیان کابل ته سفر وکړي او هلته به له موجوده حکومت سره په دې برخه کې خبرې وکړي. ایراني رسنیو د دغه وزیر له خولې لیکلي دي چې د هلمند پر اوبو د ایران حکابه د دواړو خواوو ترمنځ په 1923 کال کې د هوکړې پر بنسټ او په وینا چې په دغه برخه کې د اسلامي امارت له حکومت سره جدي خبرې کوي. بلخوا د اسلامي امارت حکومتي چارواکو د دغه وچکالي ځپلې هیواد ته بار بار ویلي دي چې د هلمند په اوبو کې خپل ټاکلی حق ترلاسه کولی سي، خو د وچکالۍ پر مهال د ایران د حق کمیدای هم سي. څه وخت وړاندې د اسلامي امارت حکومت د اوبو او برېښنا وزارت سلاکار فاروق اعظم ویلي وو چې د افغانستان او ایران ترمنځ د هلمند د اوبو په اړه په د هغه غونډه کې دوی حاضر نه سول چې ایراني چارواکو د سوي هوکړې خلاف غوښتنې پکښې درلودې. او وروستی خبر مو دا چې روسیه لخوا اروپا ته د ګازو د لیږد بندېدو سره په مرکزي اروپا په ځانګړې توګه جرمني کې د ګازو بیه دوه برابره لوړه سوې ده. راپورونه وایي له هغه وروسته چې روسیه جرمني ته د نلیکې له لارې د ګاز لیږد درولې ده، په دغه هیواد کې د ګازو بیه نږدې دوه برابره لوړ سوې ده. ویل کېږي چې په اوکراین د روسیې تر برید وروسته په اروپا کې د ګاز د بیې دومره لوړوالی د ریکارډ کچې ته رسېدلی ده. د راپورونو له مخې جرمني چې د ګازو نیمه اړتیا له روسیې پوره کوله، خو اوس مهال د روسیې لخوا جرمني ته د ګازو د غځېدلې نورد استریم نلیکه یوازې یوه برخه فعاله پاتې ده. د اوکراین په ګډون د اروپا یو شمېر منتقدین روسیه تورنوي چې مسکو له ګازو د سیاسي وسلې په توګه کار اخلي او په خلکو کې د ویرې خپرولو په خاطر د اروپا پر ضد د ګاز جګړه کوي. خو د پولینډ لومړي وزیر ماتوسیس موراویکی بیا ویلي چې د روان 2022 کال تر پایه به د ګازو اړتیا په خپله پوره کړي او خپل هیواد به په دې برخه کې د مسکو له ګواښ څخه وژغوري. درنو لیدونکو دا وه د دې ساعت خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.